گرانو ملګرو یو بادشاہ خو بولیدو چې زما وزیران او زما عوام ما سره مخامخ باندې وفادار دي خو په شا باندې زما عزت نشته او زما خلاف دي. چې کله بادشاہ ته خوب نه بیدار شو نو وزیرانو ته پیغام ولېږو چې بادشاہ په دربار کې حاضر شي. وزیران حیران شو چې آخر د سحر سلور بجې دي په بادشاہ باندې څه قهر نازل شوی دی. آخر زور په زبردستی باندې دا ټول بادشاہ خواته رالل او بادشاہ په خدمت کې حاضر شو. بادشاہ ډیر په بدحاله ناستو چې آخر زما د خوب تعبیر څه دی. ړومبی بادشاہ ټولو وزیرانو ته خپل خوب واورو او بیا یې وزیرانو له حکم ورکو چې ماته ته د خوب تعبیر وښیي. خو وزیران یې خپله غلو نو جواب به یې څه ورکول. آخر بادشاہ ډیر خپه شو چې زما د خوب تعبیر هیچا سره هم نشته. تدې بادشاہ د خپګان خبره یو فقیر ته ورسېده. هغې فقیر باندې ته الله ډیر کرم نوازی وه. په دربار کې هغه فقیر حاضر شو او بادشاہ سره ته ملاقات مطالبه وکړه. وزیران حیران شو چې آخر دا فقیر څوک دی چې بادشاہ سره ملاقات لر راغلی دی. چې کله دربار کې فقیر راغی نو بادشاہ ورنه تپوس وکړو چې آخر فقیره ته څوک یې او ستا څه پکار دی. فقیر بادشاہ ته وی چې ته خو بادشاہ یې خو ډیر بے بس یې ډیر مجبور یې. په دې باندې بادشاہ له غصه شو او حیران هم شو چې دی فقیر ته وګوره او ما ته وګوره. زه یو بادشاہ یم او دی یو فقیر. فقیر بادشاہ ته وایي که ته بادشاہ یې خو راګیر یې د خپل په خوب په تعبیر کې. بادشاہ په خپله خبره باندې ستومانه شو او فقیر یې لاس نیولې مهمان خانې ته بوتو او ډیر عزت په نظر یې د معافی وغوښته. ګرانو کتونکو بادشاہ د فقیر نه د خپل خوب تعبیر تپوس وکړو. نو فقیر بادشاہ ته وویې چې غټ لوښی یا بالټې راواله او ستا چې څومره وزیران دي دی ته ووایا چې یو ګیلاس کې د غوا پای راړي او په دې بالټې کې واچئ. بیا به زه تا ته د خوب تعبیر وښیم. بادشاہ خپل وزیرانو ته دا حکم ورکو چې ماله تاسو یو ګیلاس پای راړي او په دې بالټې کې واچوئ. وزیران حیران شو چې بادشاہ باندې څه چل شوی دی چې داسې ګډی وډی خبرې کوي. خیر د بادشاہ حکم تعمیل وشو. ټول وزیرانو یو ګیلاس تغوا پای راړل او په بالټی کې واچول. خو یو وزیر به خپلې ښځې ته چې ټولو وزیرانو به تغوا پای راوړي خو که زه پکې یو ګیلاس اوبو واچوم نو چاته به څه پته لګي. دغه سلسله سار نه ماښامه پورې دغه شانتي چلېده. چې کله ټول وزیران ختم شو نو فقیر د بادشاہ ته وویې چې د بالټی نه تامړې اوچت کا. چې کله بادشاہ د بالټی نه تامړې اوچت کو نو په هغې کې تشې اوبه وې. نو بادشاہ حق حیران پاتې شو چې آخر دا څه وشو. فقیر ورته وویې چې دا ستا د خوب تعبیر دی ځکه چې ستا هر وزیر یو شانتې سوچ لري ځکه ستا سلطنت ترقی نه کوي او ټول تا سره وفادار نه دي. ګرانو ملګرو په دې کې د سوچ یو سبق حاصلولو دا خبره ده چې کله یو وزیر سوچ ته اوبو وکړو نو ستاسو په خیال کې چې نور وزیران څه سوچ لري. آخر ته نور وزیرانو سوچ هم دخ کو چې موږ به ته اوبو یو ګیلاس په بالټی کې واچو نو چاته به څه پته لګي. نو آخر چې بادشاہ ته بالټی نه تامړې اوچت کو نو ټولې اوبه اوبه وې. ملګرو ګرانو کتونکو که ستاسو خپله سوچ بهتر وي نو ته مخامخ سړی سوچ به هم بهتر وي. په دې باندې لږ سوچ وکئ. ګرانو کتونکو خپله سوچ بهتر کئ او دا ویډیو لایک کئ او دا چینل سبسکرایب کئ. تر را روان ښایسته ویډیو دپاره ډیره مننه.